السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، په دې هیله چې راته روغ جوړ به او تل مو د صحت کلی په تن وي، ښه راغلاست درته وایم bbm.com ته. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم که چیرې ستاسو د موبایل بیټرۍ خرابوي، موبایل بیټرۍ مو داسې ډول خرابوي ستاسو موبایل که چیرې چارج ته شپه ورځ هم کېږدی بیا هم 100% ډکېږي، او یا ستاسو د موبایل بیټرۍ داسې ډول خرابوي کله چې 100% شي په یو څو دقیقو کې ټول چارج ختم کړي، او یا ستاسو موبایل بیټری په څو دقیقو کې نه ډکېږي په کله چارج ته واچوئ په یو څو دقیقو کې ډک شي 100% شي، کله چې د چارج لري کوي بیرته خپل صفر ته راښکته شي. نو ستاسو د موبایل بیټری خراب وي، دا بیټری د چیک کولو لپاره زموږ سره یو کوډ شته، د دې کوډ په واسطه تاسو کولی شئ خپله موبایل بیټری چیک کړئ چې 100% خرابه ده او څومره خرابه شوې ده. نو که چا زموږ چینل نه وي سبسکرایب، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د په څنګ کې بیل بټن وهئ او ویډیو هم لایک کړئ تر څو موږ ته معلومات وشي چې زموږ ویډیو مو خوښه شوې ده، او که چېرې نوره پوښتنې لرئ کومنټ وکړئ، نو را به شئ خپل موبایل ټلیفون ته به راشئ، دا ډول ونډو به تاسو ته راخلاصه شي. نو یو کوډ درته ښایم، دا کوډ به تاسو دلته ډایل کړئ. پرو که چا موبایل بیټری خرابه نه وي روغه وي، په هغه موبایل کې دا کوډ مه وهئ، اسې نه چې ستاسو موبایل بیټری ته ستونزه ورسیږي. په هغه موبایل کې دا کوډ تاسو ډایل کړئ چې د هغه موبایل بیټری خرابه وي. لومړی ستوری #0228 بیا هاش باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به ونډو را خلاص شي. کله چې ونډو را خلاص شي دغه کې دا ډول شیان تاسو ته راوړي. نو که چیرې په دې باندې دا د ستاسو د بیټرۍ ټول معلومات دي، نو که په چیرې په دینه پوهېږئ تاسو به لاندې راشئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. کویک سټارټ باندې که چیرې کلیک وکړئ، دلته دوه شیان دي، یو اوکے دی بل کینسل دی. کله چې په کینسل باندې کلیک وکړئ ختمیږي، او که اوکے باندې کلیک وکړئ ستاسو موبایل به ریسټارټ شي او ستاسو ته به ټول معلومات درکړي. نو دلته تاسو په دې کې ګورئ، زموږ د چارج موبایل 40% دی، لیول بلاک چې دی 4 بلاکس دی، کرنټ چارج دومره دی، ټول معلومات دلته راکوي. خو په دې طریقه تاسو د لاندې ځای ته راشئ، په کویک سٹارٹ باندې کلیک وکړئ، اوکے که ستاسو موبایل باندې سٹارٹ شي او تاسو ته به ټول معلومات درکړي. نو که چیرې مو ویډیو خوښه شي وی لایک کړئ او شیر کړئ تر څو نور ملګري هم خبر شي. که کومه پوښتنه لرئ کومنټ وکړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د پڅنګ کې بیل بټن وهئ. د ویډیو کتل څه مننه.